بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو زده کوونکو څنګه یاستئ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ راځو خپل درس پیلو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده زموږ د تیر درس موضوع د کسر ویشل پر کسر باندې چې تیر درس کې موږ تاسو ولوسته کله چې موږ تاسو غواړو یو کسر تقسیم پر بل کسر کړو نو په هغه صورت کې موږ تاسو لومړنی کسر پر خپل حالت لیکه د تقسیم نښه مو په ضرب تبدیلوله او دویم کسر مو معکوس یا سرچپه کوو په هغې نه هم د ضرب عملیه ورباندې مخته وړله او د کسر حاصل به موږ تاسو لاسته راوړلو نو دا زموږ او ستاسو د تیر درس موضوع نو په دې هیله چې تاسو تیر درس کې کومه ستونزه ونه لرئ راځو خپله نوې موضوع ته چې زموږ نننۍ موضوع ده کسر الکسر یو سل دوه نیمه پاڼه ده ګرانو زده کوونکو مخکې د دې نه چې د کسر الکسر په اړه خبرې وکړو او کسر الکسر په اړه تاسو پوه شئ یو پوښتنه زه تاسو ته وایم که چېرته په ځواب پوهېږئ کولی شئ ځواب یې راته په کمنټ کې راواستوئ که چیرې د یوه کسر صورت یا مخرج او یا هم دواړه په خپله کسرونه وي دا ډول کسرونه په کم نوم یادیږي کولی شئ ځواب یې راته په کمنټ کې راواستوئ اوس راځو د کسر الکسر په اړه خبرې کوو چې کسر الکسر څه شی وي او د دې دپاره چې تاسو لا ښه پې پوه شئ ما تاسو ته یو شکل په پام کې نیولی ده دلته ما تاسو ته د مستطیل او همدارنګه د مربع دوه شکلونه رسم کړي دي تاسو ښه دې ته متوجه اوسئ لومړنی شکل زموږ او ستاسې مستطیل دوه شکلونه دي لکه څرنګه چې تاسو ویني دلته مستطیل یو شکل تاسو ته رسم کړی چې دا مستطیل په درې حصو ویشل شو په درې حصو باندې هم ویشلی دی اوس همدا مستطیل دوباره ما دلته تاسو ته رسم کړی دی په درې حصو ویشل شوی اوس د دې درې حصو نه چې موږ او تاسو ویشلی دی راځمه دا درېیمه حصه یې په دوه نورو حصو باندې ویشم په څو حصو باندې په دوه نورو حصو باندې ویشم تاسو ښه متوجه اوسئ دا اوس موږ او تاسو په دوه حصو باندې وویشو او دا یوه حصه یې زه توروم یعنی اوس موږ او تاسو څه ډول کولی شو د دې دپاره یو کسر ولیکو هدف زموږ او ستاسو دلته د کسر الکسر نه دی لکه څرنګه چې تاسو وینئ یو خو موږ او تاسو لومړی تیرو درسونو کې یو کسر به م چې لیکه یو شکل به موږ او تاسو په څو مساوي حصو ویشه او د هغې نه به م یو یا څو حصه رنګه کوله خو دلته لکه څرنګه چې تاسو وینئ دا خپله یو مستطیل په درې حصو ویشل شوی بعد د هغې نه د دې درېیمه حصه بیا په دوه حصو ویشل شوې او یوه حصه یې څه شوې رنګه شوې ده نو موږ او تاسو سو وایو لومړی قدم کې چې دا یو پر درې کسر دی یو پر درې څه ده یو پر درېیمه حصه د کسر البته دا یوه حصه موږ او تاسو په نظر کې نیسو چې دا یوه حصه موږ په نظر کې نیولې او دا خپل مستطیل په څو حصو ویشل شوی دی په درې حصو باندې نو وایي چې دا یو پر درېیمه حصه د دې کسر د دې مستطیل په څو حصو موږ او تاسو ویشلې په دوه حصو یعنی دا یو پر درېیمه حصه د دې شکل موږ او تاسو په څو حصو ویشله په دوه حصو نو اوس دا به زه په څه ډول باندې لیکم په داسې شکل یې لیکو چې دا یو پر درې کسر خپله لیکو د دې لاندې یو بل خطبر هم وباسو او دلته لیکمه دوه دلته م څه ولیکه دوه په دې معنا چې دا یو شکل په درې حصو ویشل شوی یو پر درېیمه حصه یې موږ او تاسو دوباره بیا په دوه نورو حصو باندې څه شی کړله وویشله او موږ او تاسو ویلي چې هر صحیح عدد چې مخرج ونه لري مخرج یې څو دی یو نو داسې شکل لکه څرنګه چې تاسو وینئ ګرانو زده کوونکو دې ته موږ او تاسو څه وایو کسر الکسر یعنی هم صورت او هم مخرج خپله د کسرونو نه تشکیل شوی وي صورت کې هم یو کسر دی او مخرج کې هم یو کسر نو دې ته موږ او تاسو څه وایو کسر الکسر راځم دویم شکل ته دویم شکل ما تاسو ته یو مربع رسم کړی دا مربع لکه څرنګه چې وینئ دا په څلورو حصو باندې ویشل شوی دا اوس هم دا مربع دلته مې دوباره تاسو ته رسم کړی ده دا څلور حصو باندې چې موږ او تاسو ویشلې ده د دې یوه حصه زه په نظر کې نیسم څو حصه یوه حصه په نظر کې نیسو او دا یوه حصه دوباره بیا چې کو په دوه نورو حصو باندې ویشو اوس دا څلورمه حصه موږ او تاسو په څو حصو ویشله په دوه نورو حصو باندې مو ویشله نو دې ته به څه ډول کسر موږ او تاسو لیکو په داسې ډول لیکو چې دا یو پر څلورمه حصه یو پر څلورمه حصه موږ او تاسو بیا په څو حصو وویشله په دوه نورو حصو مو وویشله نو مخرج کې دلته باید څو ولیکمه دوه او د دوو مخرج هم تاسو پوهیږئ چې هر عدد مخرج ونه لري مخرج یې یو دی نو دلته اوس کوم ډول شکل رامنځته شو کسر الکسر دې ته موږ او تاسو څه وایو کسر الکسر نو راځم تاسو ته د کسر الکسر څو نور مثالونه هم لیکم چې تاسو لا خور سره بلدتیا پیدا کړئ تاسو متوجه اوسئ د مثال په ډول یو بل کسر لیکو پنځه پر شپږ پر
Dreper ata. Dreper ata. Nu da ce de granus de concu, da ham eu casrel casr de. Ia eu bel misal licama, nah par iaulas, par duai par iau. Da hpala de casrel casr misalun de. Ia bel misal ta stali kaleșum, dreper pinza, par celor par vo. Nu dil tata suvine, pade har yau kasar ki ham surat au ham makhraj dwar che di kasruna di. Dil ta ham surat ham makhraj kasruna di. Au pa ham de tertib sara di dream misal ki ham surat ham de yau kasar na tashkil shuwai au makhraj ham yau kasar na tashkil shuwai de. Nu de se kasruna ta mugau ta su chishe wai yu kasar al kasar wai. Nu pade hile che ta su pade kasar al kasar bandi po shi wu se yak danus da kaun ko. De ham de inwan sara patsan ki zamuga de kasar al kasar mauzu os razu che ca dol mugau ta su kaulay shu kasar al کسر په ساده کسر باندې تبدیل کو د انوان څنګه درڅ دویم انوانی هم لیکم چې هم دې درس پوری مربوط دی ښه د دې سره په څنګه تاسو ته انوان لیکم د کسر کسر بدلول په ساده کسر باندې اوس په څه ډول باندې موږ تاسو کولای شي یو کسر کسر په ساده کسر باندې تبدیل کو لومړی مثال یې تاسو ته حلوم یو پر دوه پر درې پر څلور دا چی ده؟ یو کسر کسر ده. اوس موږ تاسو غواړو دا یو ساده کسر ته تبدیل کو. ساده کسر ته چې کله موږ تاسو تبدیلو په څه ډول باندې تبدیلو؟ لومړنی کسر چې صورت کې دی یعنی دا صورت خپل لیکو یو پر دوه او مخرج کسر چې شي کو دلته دا خطبر خپل په څه معنی دی د تقسیم په معنی دی نو صورت تقسیم د مخرج کو یعنی د کسر کسر د ساده کول د لپاره په صورت تقسیم د مخرج کوي چې صورت موږ تاسو ولیکې یو پر دوه اوس د خطبر په ځای دلته علامه لیکم تقسیم او ورپسې چې لیکم مخرج تقسیم د مخرج چې زموږ تاسو مخرج هم یو کسر دی درې پر څلور اوس تاسو د کسر د کسرونو د تقسیم عملیې سره بلدتیا لرئ تقسیم عملیه کې موږ او تاسو لوستي وو چې لومړنی کسر په خپل حالت لیکو د تقسیم نښه په ضرب تبدیلوو او دویم کسر سرچپه یا معکوسه وو نو اوس راځمه د عملیه یعنی دا قانون ورباندې څه شی کوو تطبیق کوو چې یعنې یو پر دوه لیکو تقسیم علامه په څه شي تبدیلوو ضرب او درې پر څلور سرچپه یې څه شی راځي څلور پر درې اوس تاسو د کسرونو د ضرب عملیې سره بلدتیا لرئ صورت ضرب د صورت مخرج ضرب د مخرج نو دلته صورت کې لیکم یو ضرب د څلور او مخرج کې لیکو دوه ضرب د درې دا مساوي کېږي د صورتونه ضربو یو ضرب د څلور حاصل یې څو کېږي څلور او مخرج دوه ضرب د درې شپږ نو مخرج کې څو لیکم شپږ نو د دې حاصل مساوي شو د څلور پر شپږ سره کولای شو ګرانو زده کوونکو چې دلته هم کسرونه اختصار کړو دویم کسر صورت او د دوه لومړي کسر له مخرج سره اختصار کو یا کچیرته دلته نه غواړي کولای شي په اخر کې هم د اختصار یا ساده کړو د ساده کولو لپاره بیا هم ګورو صورت او مخرج مشترک قسم د دې دواړو سو دی دوه دی نو صورت او مخرج په دوو باندې تقسیمو څو دوو سره کوم عدد ضرب شي چې بالاخره حاصل یې څلور کېږي دوه یعنې که چیرته څلور تقسیم دوه کړو حاصل یې دوه کېږي او شپږ تقسیم دوه حاصل یې څو کېږي درې دوه دوه څلور درې دوه هم شپږ نو دا مسایي د څو سره شو دوه پر درې سره نو تاسو ولیدل چې یو پر دوه پر درې پر څلور کسر کسر موږ او تاسو په څه ډول باندې ساده کړه راځمه یو بل مثال هم تاسو ته حلوم چې تاسو لا ښه دې سره بلدتیا پیدا کړئ د مثال په ډول لیکو پنځه پر شپږ پر دوه پر پنځه دا مساوي کېږي اوس لکه څرنګه چې مخکې مې تاسو ته تیر مثال حل کړ دویم مثال هم په همدې ترتیب سره لیکو صورت تقسیم د مخرج کوو صورت زموږ او ستاسو خپل یو کسر دی لیکم پنځه پر شپږ پنځه پر شپږ علامه چې لیکو تقسیم او مخرج زموږ او ستاسو څو دی دوه پر پنځه دلته لیکم دوه پر پنځه چې دا مساوي کېږي اوس تقسیم عملیه کې موږ او تاسو څه کول پنځه پر شپږ لومړنی کسر په خپل حال لیکه یعنی پنځه پر شپږ لیکه او د تقسیم علامه په څه شي تبدیلوله په ضرب باندې نو دلته تقسیم په ځای لیکو ضرب دویم کسر سرچپه یا معکوسه وو نو سرچپه یې څو راځي پنځه پر دوه
دلته لیکمه 15 پر 2 اوس کولای شو دلته دا دواړه کسرونه کچیرته د اختصار وړي اختصار یې کو کچیرته د اختصار ورنی مستقیم دا چی کو زر کو خو لکه څنګه چې دلته تاسو وینئ دا کسرونه یو بل سره د اختصار یا ساده کولو وړ نه دي نو راځو مستقیم دا چی کو زر بوي صورت ضرب به صورت کو نو دواړه صورتونو کې عددونه څو دي 15 ضرب د 15 او مخرجونه شپږ ضرب د 2 چې دا مساوي کیږي د 15 ضرب د 15 25 او شپږ ضرب د 2 12 نو مخرج کې لیکم 12 نو د دې حاصل مساوي د څو سره شو 25 پر 12 سره نو ګرانو زده کوونکو زموږ نننۍ موضوع همدومره وله کسر الکسر د کسر الکسر بدلول په ساده کسر باندې چې موږ او تاسو ولوسته کسر الکسر هغه کسرونو ته وایي چې هم صورت او هم مخرج دواړه چی وي کسرونه وي او د کسر الکسر د ساده کولو دپاره موږ او تاسو صورت تقسیم د مخرج کوو نو دا کسر الکسر زموږ او ستاسو د پنځم ټولګي وروستنۍ موضوع یا آخرینۍ موضوع چې دا نن همدلته پای ته ورسېده که چیرته تاسو پنځم ټولګي تیرو درسونو کې کومه ستونزه لرئ یا کولی شي ما سره په کمنټ کې شریکه کړي او د دې لپاره چې دا وروستنۍ موضوع هم ستاسو لاخص د شي فعالیت او پوښتنې ستاسو کورنۍ دنده ده په منظم ډول به حلوي او ماته به کمنټ کې راستوي که چیرې تاسو د کتاب پی ډی اف ترلاسه کول غواړئ د ویډیو ډسکریپشن کې لینک موجود دی د هغې ځینې ترلاسه کولی شئ زموږ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ د لا بریاو په هیله